پتا باندې که حسن دے تمام لکه کشمیر زما هم سوے هر اندام لکه کشمیر تاشکند او د پیرس نه مې زړه بد نه دی خو ماته د خړي پښتونخوا هر یو مقام لکه کشمیر. شروع کوم په نامه د خدای چې بخونکې مهربانه دی. ډېر محترم استاد فیض الوهاب فیض صاحب، ستاسو زمونږ تر مخه د کاڼو دیوالي ستاسو مخکې شعر ویل دا مونږه ستاسو د شخصیت توهین ګڼو، خو چونکې حکم شوی دی امر شوی دی نو امر چې کوم دی د ادب نه زیات فوقیت لري نو د یو څو شعرونه به ویم، بلکې دلته کې د ملګرو ماله ډایرکشن بدل کما یو څیز ذهن کې و ملګر وی چې نه د نظم فرمایش وکړو نو نظم به ویم، خو د هغې نه مخکې زه چې کوم زلمي واده دی نو هغه ته د واده مبارکباد ویم او زمونږ د کلي ته چې د بار نه کم شاعران ملګري راغلي دي مردان ته نو زه هغې ټولو ته په خیرالی ویم. د نظم عنوان دی روا بغاوت. د پولی شوي زړه د درد سړي کې زغملی نشم، د پولی شوي زړه د درد سړي کې زغملی نشم، نورې د زړه خبرې زړه باندې ساتلی نشم، اجل مې خوري ځکه مې وینه په تودو راغلې، نور مې د صبر دا ججوره په چاودو راغلې، نور مخنیوی د نمرود خیلو د قوت کومه، پاسم د ځمکې د خدایانو بغاوت کومه، او پوهه پې نه یمه چې بد دي او که ښه روان دي، د کلمې په نوم آزاد وطن کې څه روان دي، زړه ته راتیر وطنه کله به دا وخت ووینم چې په خپل ژوند ستا د سیالۍ ځلنده بخت ووینم، او وطنه سوچ د سینه باندې لیوان ګرځي، دا شوې ګټه به د بیرته په تاوان ګرځي، دلته قانون او عدلیه د امریت ښکار ده، ځکه دا کل معاشره د لادینیت ښکار ده، اخوا بدماشو او سرزورو له قانون بیل دی، دی خوا مظلومو او کمزورو له قانون بیل دی، قاضي صاحب ستا ساګانې هم بل سره غوټې ښکاري، قاضي صاحب ستا په ګورګوړي هم د چا ګوتې ښکاري، د سپریم کورټ ته مخې ته له میزاني کوزه کا یا د دواړو اوږو ګاون شیرواني کوزه کا، او دې سملو کې ناس غټ خېټو مې آئینده وکړو، دې سملو کې ناس غټ خېټو مې آئینده وکړو، دې قانون سازو مې دستور پاباسین لا وکړو، دې مقدسو ایوانونو نه غوجل جوړ وي، د واده کور وي پکې هر وخت غوبل جوړ وي، که اپوزیشن ترې په شور سبزي منډۍ جوړه کړي د اقتدار خاوند ته هم مچلي منډۍ جوړه کړي، نو دې له نامزد ورک شي ستا د مرګي شور وګرځه، د اسمبلۍ پسته کرسۍ در پورې ور وګرځه، او باچا لتا که څوک هیله لري نو بد به کوي، باچا لتا که څوک هیله لري نو بد به کوي، دا قوم که ستا نه څه ګیله لري نو بد به کوي، خواره د بل په اشارو لکه لولک ګډېږي، لکه شادو د مداریانو په ډولک ګډېږي، ستا دروغجنې وعدې نور مې زړه کې ځای نه کوي، سنډا په ټول عمر لوشلو باندې پی نه کوي، تاله پسې څوک لقبونه د لینډ لارډ درکي، تاله د محض په تقریر باندې ایوارډ درکي، څنګه در سره چې د ظلمو د زړګي چوله بستي، داسې دې شعر کې په تا وخت خرابوله بستي، او ای د هوس تږي شاعره خدای دې منډو باسه، ای د هوس تږي شاعره خدای دې منډو باسه، د یار د ځنې اننګونه دې دا شونډو باسه، د بیدارۍ په ځای دې دا بچي په سکو میل کړل، څوک دې په خال څوک دې په شونډو اننګو میل کړل، منم چې تا ته د دروغو تر شا ژوند خوږ دی، خو ما ته سپینو ویلو کې دا خوند خوږ دی، او منیر صاحب څنګه به بادرنګ ته کریله وایمه، منیر صاحب څنګه به بادرنګ ته کریله وایمه، زه دې پې مړ شم خو دلته به دله وایمه، چا کې چې ځای شته نو هغه ته به خپل پیر وایم، دا مې ایمان دی چې خنزیر ته به خنزیر وایم، او د انبیاء وارثانو ته سلام کومه،
د انبیاو وارثانو ته سلام کوما، د حق پرستو علماو احترام کوما. خو دا بعضی مولیان مذهب ته زیان رسوي، دغه د دین په جامه پټ دین ته نقصان رسوي. دغه ناحقو زه ټوټې ویشلی یما، دوی د فرقو په اره باندې څیرلی یما. دا د فرقو په زنځیرونو کې بندي چا کړم؟ ته بریلي دی پنجپیري زه دیوبندي چا کړم؟ شرخوښې نه مالیار شه ښکلې ګلستان تیار کا، ګینې دوزخ تلو ته زمونږ نه مخکې ځان تیار کا. او الله دې دې اجي صاحب نم سا پټکو باسي، الله دې دې اجي صاحب نم سا پټکو باسي. دا چې په ګیره لاس وخي تسبو نه ټکو باسي، دا چې روان دی او په لاسو کې پنسي اخلي، دا بډور اجي په روغو کې پیسې اخلي. بشر نزبرګ دی خو د زړه کور کې شیطان ساتي، چینجي یې وخوره چې پردي کور نه روان ساتي. رورې دا کار مې چرته نه دی کړی، ډېره مهرباني. الله دې دې اجي صاحب نم سا پټکو باسي، دا چې په ګیره لاس وخي تسبو نه ټکو باسي، دا چې روان دی او په لاسو کې پنسي اخلي، دا بډور اجي په روغو کې پیسې اخلي. بشر نزبرګ دی خو د زړه کور کې شیطان ساتي، چینجي یې وخوره چې پردي کور نه روان ساتي. او جمهوریت د صحافت په کالو ښکلې ښکاري، یو صحافي د په حقیقت په کالو ښکلې ښکاري. جمهوریت د صحافت په کالو ښکلې ښکاري، یو صحافي د حقیقت په کالو ښکلې ښکاري. خو دا ځنې وي صحافیان په خوله ګونګي کړې ربا، که هدایت نه اخلي وخت یې د مرګي کړې ربا. دا په چینلو چې لګیا وي ضمیرونه پلوري، د 100 روپو په بدله کې ایمانونه پلوري. غواړم چې ټول د مظلومو په سر ډال جوړ شي، د کونډو رنډو خویندو میندو په سر شال جوړ شي. حافظ صاحب اوس په آخره کې ګناه کبیره کومه، اوس په آخره کې ګناه کبیره کومه. جرنیل صاحب تا سره پټې مناظره کومه، د جان امان غواړم یو څو پوښتنې عرض دي زما، مهمه نه په جمهوري نظام کې فرض دي زما. دا درته څوک وایي حکومت واخله چوکۍ سنبال کا، بهادره لاړ شه سرحداتو کې څوکۍ سنبال کا. په مشرقي کرښه د هند دپاره قهر جوړ شه، زړونه مو وګټه د قام دپاره پهر جوړ شه. پاکستاني یم شپېلې مې د تندي لرې کا، پاکستانی یما شپېلې مې د تندي لرې کا، د وطندارو د مرۍ نه تېزندي لرې کا. سجادوتي سر پتلی چغه برحق پورته کړه، زرې پدار کې د ناره د ان الحق پورته کړه، زرې پدار کې د ناره د ان الحق پورته کړه.